و اسماعیل او د اسماعیل علیہ السلام او یسع علیہ السلام او یونس علیہ السلام او لوط علیہ السلام و کلن فضلنا او دی ټولو تا منگا ورواله ورکړی و علی العالمین په خلق باندې و من آبائهم او بعض د پلارانو د دوی تا و من و ذریاتهم اولاد د دوی تا و اخوانهم اورونو د دوی تا د دوی د ورونو نه د دوی د پلارانو نه د دوی د اولاد نه واجتبیناهم او غره کړي وو منګه دوی و هدیناهم او رسولی وو منګه دوی الی صراط مستقیم لار نه غتا ذالک هد الله دا حق لار دا الله دا یهدی به ہدایت کوي په دې سره من هغه چاته شاو چې وی غواړي من عباده د بندگانو خپلو نه ولو اشرکو کچرے شرک کڑے وے دغو پیغمبرانو مذکوراو لحبت عنهم خام خا برباد شیو بہو دوی نما آغا چکانو یا ملونا چی دوی کم عملونا کول مگورے اولائک اللذین دا آغا کسان دی آتینا هم الکتابا چی ورکڑے امنگ دوی تا ورکڑی امنگ دوی تا الکتابا کتابونا والحکم او پوید دین و نبوتا و پیغمبری فَإِن يَكْفُرْ بِهَا پس کا کفر او کو پدے باندے ہا اولا اے دے کسانو دوی کفر او کو قرآن نمانی نو اللہ فرمائی خیر دے فقد وکل نانو یقیناً توفیق ورکڑے دے منگا بہا دے یا سپارلے دے منگا دا قرآن قومن حق قوم تا لیسو بہا بکافرین چندی دے نا انکار کون کی اولائک الذین دا پیغمبران حق کسان دی حد اللہ چی خودن کڑی دا اللہ دوی تا فبی حدا ہو مقتدی نو دو دوی دلار تابی داری کوام قل تورتا ہوایا لا اسألکم نگوارم زتا سنا علیہ پدی دین باندے اجرن سمزدوری و پیسے و زکاة و سرسائے و خیراتنا ان هو الا ذکر ند دا مگر نصیحت للعالمین د پار د مخلوقات و ما قدر الله او دوی قدر ند کڑے دا الله حق قدری مناسب قدر د هغه اذ قالو کل چویل دوی ما انزل الله ند نازل کڑے الله علی بشر پهیچ انسان باندے من شیء هیچ یو شیء قل تورتا وایا پیغمبرا من انزل الکتابا چا نازل کڑے دے اغا کتاب جا ابھی موسیٰ چرا وڑے دے اغلر موسیٰ نورن رناوا وہدنس ہدایت للناس دا پار دا خلقو تجعلونہو گرجویتا سو اغلرا قراتیسا ٹکڑے ٹکڑے کاغذون کاغذون تبدون حاخ کارکوے باز دا غینا و تخفون کسیرن و پٹوے ڈیر لرام و علم تم او خدل شوے دے تاسو تا ما حغش لم تا لمو چن پی جندلو تاسو ولا آباؤکم او نپلاران استاسو دی کتاب نا تاسو تا معلوم شو دا چا نازل کرے دے قل اللہ تو آیا چا اللہ نازل کرے دے ثم ذرهم بیا پریک د دوی لرا فی خوضهم پا باطل و خبرو د دوی کے یلعبونا چلو بی کوی حازا کتابن دا کتاب دے انزلنا ہو نازل کرے دے منگا مبارکن برکت والا دے مصدقن تصدیق ان کے دے اللذی دہاغ کتابنو بین یدیہ چھ مخ کے ددن دی ولی تن زرا د دے د پارم نازل کڑے دے چھ تو ویروی ام القرا اصل د کلو ومن او ہاگا چوک حولہا چھ چاپیر دی د دینا والذین او ہاگا یؤمنون بالآخرتے چھ ایمان لری پا آخرت باندے نو یؤمنون بیہی ایمان لری پا دے کتاب وهم علی صلاتہم یحافظون اغوی پخپلو منزنو باندے ساتن کوی بسم اللہ الرحمن الرحیم ومن ازلم و اوچوک دلوی ظالم ممن دہ غچانا افترا چی جوڑوی علی اللہ پا اللہ باندے کزی بندرو او قالا یا وائی اوحی علی وحی کڑی شوی دا ماتا ولم یوحا علیہ او نوی وحی کڑی شوی آغتا شے انہیت شے ومن او حغت سو قالا چی وائی سا انزلو زبراولگم
مثل ما پشاندہ غلی کلو انزل اللہ چرالی گلی دی اللہ. اللہ فرمائی ولو ترائز از الظالمون او کوئی نتاغ وقت چی ظالمان با فی غمرات الموت پسختو دمر کی بوی والملائکت و ملائک با باسی تو عیدیہم اگدوی لا سنخ پل ورتوی با آخری جو انفسکم راو با سے ساگان اخ پلے الیوم آنن ورز با تجزونا بدل در کولے کی گتا ستا عذاب الہونے دا عذاب و ذلیل ان کی بے ما پا سبب دا حقو کرنو کنتم تقولونا چتا سو تڑل علی اللہ پا اللہ باندے غیر الحق نا حق خبری وکنتم عن آیاتی ہی اوے تا سو دا آیاتون دا اللہ نا تستکبرونا لوین کولا. آیت تا مغوگ ننیو خوچ چرتا بم تاریخی روایت لے دا یا بمبل روایت لے دا یا بدا پیرانو دا ملنگانو او دا بزرگانو لیکل بم لے دل نو بس یہ رجی دا روایت کرا گلی اور آیاتونو تم شاوا.